دا دی اوس د کلسروه ښار خواته روان یو. کلسروه ښار هم په بادن ورتنبرګ ایالت کې دی، د فرانسې سرحد ته نږدې دی. د کلسروه ښار د جوړولو یا بنسټ ایښودلو کیسه هم عجیبه ده. ویل کېږي چې په دې سیمه کې واکمن و چې کارل ویلهلم فون بادن دورلاخ نومېد. دورلاخ همدلته په دې سیمه کې یو بل ښار دی نږدې، او د ده د واکمنۍ مرکز هلته و. بیا یې هلته له هغه خلکو سره د ښار د سیمې له خلکو سره شخړه راغله، او ویې غوښتل چې له هغه ځایه ځان بدل کړي یا ښار بدل کړي. نو راغی او دلته یې د دغې قصر بنسټ کېښود. د لومړی یوازې د کلسروه د ښار د دغې قصر بنسټ کېښود، او د قصر بنسټ یې یو ډول کېښود چې یو باغ و، او د دې باغ نه د ښار شاوخوا ته 32 سړکونه غځېدلي وو، او داسې یو شکل یې ورکړی و لکه لمر، لکه د لمر وړانګې چې شاوخوا غځېدلي وي. خو دا وړانګې یا دغه شکل، دا بڼه، دا نقشه داسې هم ښکاري لکه یوه پکه غوندې، او له همدې کبله دا ښار د پکې د ښار په نوم هم مشهور دی. کلسروه ښار له دې کبله هم مشهور دی چې دلته د جرمني یو دوې ډېرې مهمې محکمې دي، او له همدې کبله د جرمني د عدالت د کور په نوم یا د عدالت د ښار په نوم هم یادېږي. لومړۍ محکمه چې ده هغه د بونس فرفاسونګ غیخته یا د جرمني د اساسي قانون محکمه ده، چې ډېره ستره یو عالي محکمه ده او ډېر واک لري، او کولی شي د اساسي قانون په اړه مهمې پریکړې وکړي. د محکمې له 1951 کال څخه تر 2019 کال پورې شاوخوا 2,40,422 فیصلې کړي دي، چې هر وخت په نورو محکمو کې کومه فیصله ونه شي یا کوم شی له اساسي قانون سره په تعارض کې وي، نو بیا هغه خبره د محکمې ته راجع کېږي، او په جرمني کې ډېره مشهوره ده. او بله محکمه چې نه پوهېږم د تمیز محکمه ورته ویلی شو یا د عدالت محکمه ورته ویلی شو، هغه هم د بونس غیختسهوف په نوم ده، هغه هم په کلسروه کې ده، او له همدې کبله دا ښار مشهور دی. تر 1915 پورې دا محکمې په لایپزیګ ښار کې وي، او هغلته ډېرې فیصلې کېدلې. له هغه وروسته بیا کلسروه د دې محکمو مرکز شو یا ځای شو. کلسروه ښار ته ښه راغلاست. دا په بادن ورتنبرګ ایالت کې له شتوتګارت او منهایم وروسته دریم ستر ښار دی. شاوخوا 3,06,000 نفوس لري، او د جرمني په ښارونو کې 20 مقام لري د لویوالي له لحاظه. دا هم یو ښکلی ښار دی، د لیدلو وړ ډېر ځایونه لري. دا هرم چې ګورئ دلته د ښار بنسټ ایښودونکی ښخ دی، او پخوا دلته یوه کلیسا وه، او دا کس د دې ښار بنسټ ایښودونکی کارل ویلهلم چې و، هغه په دې کلیسا کې ښخ و. بیا د ښار د پراخېدو پر مهال کلیسا ورانه شوه یا لرې شوه، او یوازې هماغه مرکزي برخه چې د قبر پکې و هغه پاته شو، او په هغې باندې بیا دا هرم ودان شو تر څو د ده قبر او یاد خوندي وساتل شي، او دا په 1325 کال کې ودان شو. په 1908 کال کې بیا غوښتل شوي وو چې د ښار د پراخېدو لپاره یا د ښکلا لپاره د دغه کس ته د درناوي لپاره دا هرم لرې شي، او یو بل یادګاري څلی جوړ شي یا داسې یو څه جوړ شي چې هغه د ده له شان سره وړ وي. خو بیا د ښار د چارواکو نورو خلکو له لوري له دې طرحې سره مخالفت وشو. دا اوبه د څښلو نه دي.
که راغلی وخت مو درلود دا جملې ولولئ او که چا لوستي وي هیله د کومنټونو کې ولیکي چې دا څه لیکلي. نن هوا وریځ ده او د باران وړاندوینه شوې ده، ممکن لږ وروسته باران وشي. لکه مخکې مې چې قصه وکړه د دې قصر بنسټ په 1915 کال کې ایښودل شوی دی او دا هم له دې کبله چې واکمن د درلاخ له وګړو سره په شخړه کې و او بیا یې خپل پایتخت دې ځای ته را انتقال کړ. لومړی دا قصر جوړ کړ او له هغې وروسته دا ښار وغوړېد یا پراخه شو. لومړی قصر له یو څه برخه یې له لرګیو یو څه له ډبرو جوړه وه چې بیا وروسته ستره شوه او پراخه شوه او مهم یې دا باغ و او شاوخوا کې دا سړکونه چې غځېدلي وو. بیا وروسته خلک راغلل، تجارتي مرکزونه شول او دا دی اوس یو مهم ښار دی د دې ایالت. پهلوان خو ډراګن را چپه کړی. باران پیل شو نو په ښار کې متاسفانه ډېر نشو ګرځېدی، مجبور یو شاپینګ مال یا سوپر مارکیټ ته پناه یوسو. که باران ودرېد بیا به نور وګورو او که نه و بیا به بل وخت بیا د ښار ته راشو بیا به یې وګورو. دا تجارتي مرکز اتلینګن ګیټ نومیږي او بنسټ یې په 2015 کال کې ایښودل شوی دی. هغه وخت د دې د ودانولو لپاره د ټرین سټیشن یوه برخه او ځینې نورې زړې ودانۍ چې وي هغه هم ورانې شوې. په دې مرکز کې شاوخوا 1000 کسان کار کوي او 130 هټۍ لري. د دې ترڅنګ ځینې رستورانتونه هم لري او شاوخوا 3000 متره مربع سیمه یې نیولې ده. دلته چې ګورئ ځینې مشهورې هټۍ شته دي چې په جرمني کې ځنځیري ډول باندې په هر ښار یا په هره سیمه کې د دې یوه بله نمایندګي شته. په دې شاپینګ مال کې ځینې مغازې یا هټۍ وینم چې په نورو ډېرو ښارونو کې ښایي نه وي. په جرمني کې د فدرالي ایالتونو په اساس په ځینو ښارونو کې بعضې هټۍ یا پلورنځي فعال دي، په بعضو کې نه دي. بیلګې په ډول موله چې دلته ګورئ، موله په جنوب کې ډېرې هټۍ لري خو شمال کې بیا ډېرې نشته. څومره چې زه ګورم ډېر بیروبار نشته په دې ښار کې، یا به د باران له کبله وي او بهرنیان ډېر نه وینم.
پوهېږم چې علت څه دی. تاسو به هم په ویډیوګانو کې متوجه شوي وئ. لا تاسې څوک په کالسغوه کې اوسېږئ که وي کومنټ کې ولیکئ. راځئ وګورو دغه د زړو راډیوګانو نه جوړ شوی څه لایې بولئ یا څه دي. دا د سنت سټیفان چرچ یا کلیسا ده چې په 1808 کال کې بنسټ ایښودل شوی. ډېره زړه نه ده. ویل کېږي چې دا هم د نړیوالې جګړې پر مهال ورانه شوه خو بیا وروسته بېرته ورغېده. په لاس کې یوه شیشهیي کښتۍ. د دې هنر هدف څه دی؟ څه نظر لرئ؟ د خرما مصنوعي ونې که رښتیا دي پاڼې خو نیمې وچې ښکاري خو په دې یخ کې به فکر نه کوم خرما وشي دلته. دې ودانۍ ته پوسټ ګالري وایي او اوس پکې هټۍ او تجارتي مرکزونه دي. د دې ودانۍ بنسټ په 1900 کال کې ایښودل شوی دی، یعنې 122 کاله وړاندې. او کله چې نړیواله جګړه وه دا یو څه جوړه پاتې وه نظر نورو سیمو ته، نو بیا د حکومت ودانۍ دې ته رانقل شوه. یا حکومت چارواکي دلته ناستې کولې یا حکومت ولي له دې ځایه کوله، چې بیا وروسته نورې ودانۍ ودانه شوې. دا خوشې شوه
او بیا په 2001 کال کې په تجارتي مرکز بدله شوه او له هغه راهیسې دننه پکې ډېر تجارتي مرکزونه او هټۍ او دوکانونه دي. کارلسروه د جرمني انټرنیټي پایتخت هم بلل کیږي او هغه له دې کبله چې د جرمني یو ډېر مهم تخنیکي یا د آی ټي انسټیټیوټ په دې ښار کې دی چې د کارلسروه انسټیټیوټ اف ټکنیک یا ټکنالوژي ورته وایي او هغه ډېر مشهور دی. په جرمني کې لومړی ایمیل هم له دې ښاره لیږل شوی و په 1984 کال کې د همدې انسټیټیوټ له لوري. او جالبه دا ده چې د انسټیټیوټ کې ډېر اختراعوې هم کیږي او په تخنیکي او د آی ټي په برخه کې ډېر مشهور دی. په 2019 کال کې په جرمني کې 657 اختراعوې شوې وې او له هغې څخه 40 د همدې انسټیټیوټ له لوري ثبت شوي دي او دا ډېر یو لوړ شمیر دی. اوس باران ودرېد، اول مارینه شوه، بېرته یو څه نورې برخې به هم وګورو، بیا به وړاندې ځو. ځینې ځایونه په خپلو لارو کې که دغه ډول نښې وینئ، دا د هغو یهودانو یادګارونه دي چې په نړیواله جګړه کې وژل شوي دي. دلته یې د زېږېدنې نېټې، د مرګ نېټې شته، نومونه یې او نور معلومات یې. دا د ځینو کورونو مخې ته وي. کارلسروه هم د میترو سیستم لري، ترانسپورتي. شتاسنبانونه هم شته، خو دغه مرکزي سیمه کې چې ښار یې بند کړي دي، شتاسنبان تګ راتګ نشي کولی، یوازې پیاده خلک ځي. اوس چې هوا ښه شوه، ځایونه ښکلي ښکاري. مخکې خو ډېره تیاره وه، وریځ سره. دا د دې سیمې د مرکزي کلیسا ودانۍ ده او د بل لوري ته بیا د دې ځای د ښاروالۍ دفتر یا د سیمه ییزې حکومتولۍ دفتر دی.